د کندوز ولایت د پامیر خورشید په نامه هوټل تیره شپه د ایمېمې د 15 ولایتونو د ورزشکارانو ترمنځ د سیالیو کوربه و چې د دغه ورزش مینوال هم ورته راغلي وو او د خپلې خوښې ورزشکاران یې په شور او ولولو هڅول. د کندوز ورزشکاران ډیر خوښ دي چې د دغو سیالیو د ترسراوي لپاره ورته زمینه برابره شوې ده. دوی وایي چې د دې ولایت د بدني روزنې ریاست له دوی سره هر اړخیزه مرسته کوي او د ورزش په برخه کې د دوی د ودې لپاره زمینه برابروي. مسابقه را که شما امروز در ولایت کندوز مشاهده میکنین میان چندین ولایت تخار، بغلان، بدخشان، ولایت کابل و میهمانان از ولایات دیگه تشریف آورده بودند. این مسابقات هم به خاطر رشد و ارتقای ظرفیت‌های ورزش در وسط ولایت کندوز با همکاری ریاست عمومی تربیت بدنی و رئیس صاحب تربیت بدنی ولایت کندوز قاری عزت الله سنان و فدراسیون ورزش‌های رسمی ولایت کندوز برگزار گردیده بود. ورزشکارای خود بسیار اسپانسری و سپورت میکنه. دیگه تشکری میکنیم از امارت اسلامی که الحمدلله اینجا جای بسیار تشکری، جای سپاسمندی است که واقعا ورزشکارا میتونن در این فضا مبارزه کنن و بدرخشن. په ورته وخت کې د کندوز ولایت د بدني روزنې او سپورت ریاست چارواکي وایي چې د دغه ډول سیالیو له ترسره کولو څخه یې موخه د ځوانو ورزشکارانو د استعدادونو وده او د آزادو مبارزو لپاره د پیاوړو څیرو پیژندل دي چې په راتلونکي کې د هیواد لپاره ویاړ ترلاسه کولی شي. تعداد کثیری از جوانان نوجوانای ما امشب گرد هم آمده بودن با خاطر دیدن مسابقات سازمان STL که نماینده شد استاد پاچاخان محمدی از در ولایت کندوز که بسیار به شکل احسن پیش رفته رئیس. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت له فتح سره سم د ورزش لپاره تر بل هر وخت زیاته زمینه برابره شوې چې له امله یې ګڼ شمېر ځوانانو بیلابیلو ورزشونو ته مخه کړي او د ټولنې د روغتیا لامل هم ګرځېدلی دی.